بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزتمندو، تاسو ګورئ پرمانلیا بشل، زه یم ستاسو ملګری پرمانلی عزتمندو پرمانلیا بشل چینل کې تاسو شمدید بیم هرکلی ته بیم قدرمنو. نن د سره یو داسې ویډیو شریکوم چې ډېر زیات د افسوس ویډیو، ډېر زیات د افسوسناک ویډیو دی عزتمندو. تاسو په دې ویډیو په دې سر کې تمنل کتلی وي د یو کور نه عزتمندو څلور کسان چې کوم دی په حق رسېدلي به پایرنګ کې، هغه ملزم چې کوم دی گرفتار شویم دی. خو عزتمندو ډېر زیات د افسوس مقام دی چې څلور او درې او دوه څوک وژني، او بیا صرف په یو معمولي خبره باندې، د ځمکې په خبره باندې. عزتمندو ځمکه اوس څومره وه؟ که لس کنالم وه، که لس زرې بم وه، که پنځه سوه زرې بم وه، خو چې څلور کسان پکې لاړ شي عزتمندو، بیا به د هغه ځمکې خوند څه وي؟ دا واقعي عزتمندو مخې ته راغلی د په سوات د کابل عزتمندو یو کله یو علاقه ده هلته کې، او مین ځای چې کوم دی نو سوات یادیږي، په هغې کې دا واقع مخې ته راغلی عزتمندو. پرون ورځ کې مخې ته راغلی ده، پرون چې کوم دی نو دا څلور کسان چې کوم دی نو ویشتلي دي. هغه یو کس ظالم درنده چې کوم دی نو څلور واڼه ویشتلي دي. د دې نه علاوه دوه کسان چې کوم دی نو نور هم په هغې کې زخمیان دي. په لومبي کې عزتمندو چې اطلاعات راتلل، وایي دې کې چې کوم دی صرف دوه کسان په حق رسېدلي دي او نور زخمیان دي. خو بل طرف ته بیا عزتمندو څلور کسان چې کوم دی په حق ورسېدل، دوه زخمیان دي. الله دې هغه دوه ولس صحت ورکړي، الله پاک دې ورله زندګي ورکړي عزتمندو. او چې دا کوم څلور مړه شوي دي عزتمندو، په هغې کې دا غالک خپله مور هم شامله ده، دوی پکې خپل ورونه هم شامل دي، او یو یې پکې عزتمندو ورندار شامله ده. بل طرف ته زخمیان چې کوم دي، یو دا غلک چې کوم ده ورندار ده، او بل یې وریره ده عزتمندو. دا دوه زخمیان دي. ډېر زیات د افسوس مقام دی عزتمندو. د مشرق ټي وي وینا تر مخه چې دا چې کوم دی نو سار کې دا واقع مخې ته راغلی. سار چې کوم دی نو دوی چیل عسکري نه وه چې په ځمکې دغه خبرې اورېدې راوړېدې، وایي په دغې باندې جګړه سازه شوې ده. او بیا د هغې نه پس دغه هلک چې کوم دی ماشین یار څه چې دي هغه راغستې دي، او ټولو ته یې نیولی دی. جګړه د یو ورور سره یې کړې، او بیا چې کوم دی نو اسلحه ټولو ته نیولې ده، او ټول یې دغلته ویشتې دي عزتمندو. شپږ کسان لګېدلي دي، په هغې کې دوه زخمیان دي، او څلور چې کوم دی نو په حق رسېدلي. ډېر زیات د افسوس مقام دی عزتمندو. د مشرق ټي وي وینا تر مخه چې دا مور چې کومه وه نو مخکې روغه وه، د دې نه لږه مخکې. خو بیا چې کوم دی نو هغه هم د زخمونو هغه تاب چې کوم دی هغه را نه وړو په هغه وخت کې عزتمندو. په هغه هسپتال کې هغه هم په حق ورسېده. ډېر زیات د افسوس مقام دی، ډېر زیات د افسوس مقام دی عزتمندو. داسې قسمه قصې چې کېږي، زه چې کله هم تاسو سره ویډیو شروع کوم، دوه یا درې یا یو عزتمندو دا چا مړه کړي. اوس قصه څلورو ته لاړه، الله دې مخکې خیر کړي چې مخکې به څه کېږي عزتمندو. خو دا واقعه چې کومه ده ډېره افسوسناکه ده. په لږه شان د ځمکه باندې څلور کسان عزتمندو، او هغه دوه چې کوم وه هغه هم د پخپل نس کې مړه کړي، خو هغه بد شوي دي. یعنی شپږ کسان چې کوم دی نو ته اوله صرف په لږه شان د ځمکه باندې عزتمندو. ډېر زیات د افسوس مقام دی، ډېر زیات د افسوس خبره ده. بس د ویډیو د کتلو ډېره مننه.